السلام علیکم سټوډنټس نننې چې زمونږ کوم لیکچر دی نو هغه لیکچر دی په ډسټنس باندې ګوره موږ په کاینامیټکس چپټر کې یو او کاینامیټکس کې موږ دا وایو څه چیز وایو موشن سټډي کوو څه سټډي کوو موشن نو موشن کې بیا موږ دا خبره وکړه چې کاینامیټکس کې به ګوره موږ صرف موشن کوو کاینامیټکس څه شی دی میتھمیټکس اف موشن کاینامیټکس تاسو ته ما دا خبره کړې وه د کاینامیټکس په ډیفینیشن کې یاد راته کاین وایي موشن ته او میټکس څه ته وایي میتھس ته وایي ٹھیک شو که نه میتھمیټکس نو د موشن به صرف مونږ میتھس کوو نو میتھس کې به څه وایو څومره باډي ډسټنس کور کو څومره ډسپلیسمنټ کور کو څومره ایکسلریشن دی څومره ویلاسټي ده ایوریج ویلاسټي څومره ده ایوریج سپیډ څومره دی دا ټولې قصې به مونږ څه کوو په کاینامیټکس کې ریزن میزن به نه وایو چې باډي موشن ولې کوي تیزیږي ولې سلو کیږي ولې هغه خبرې به بیا مونږ په ډاینامیکس کې کوو نو په کاینامیټکس کې مونږ وایو موشن صرف او د موشن سره چې کم ټرمز اسوسییټډ دي نو اوس به نن مونږ هغه ټرم سټارټ کوو نو د ټولو نه چې اولنی کم ټرمز اسوسییټډ دی د موشن سره هغه زموږ سره دی ډسټنس ډسټنس وایي څه ته ډسټنس به ډیفینیشن وکړو چې زموږ سره یو دو پوینټس دي تاسو وګورئ دی خو یو زموږ سره دا پوینټ دی A او یو پوینټ دی B د دې پوینټ A او پوینټ B د زموږ سره په سپیس کې په دې سپیس کې زموږ سره دو پوینټس دي د دې یو پوینټ نه د بل پوینټ ته د تلو دپاره زما سره څومره لارې دي په کروڑونو انفاینایټ لارې دي څومره لارې دي انفاینایټ ویز دي انفاینایټ ویز ګوره یوه لار زما سره دا ده د داسې لاړم بله لار زما سره دا ده زه داسې لاړم یوه لار زما سره دا ده یوه لار دا دې خوا وګورئ تاسو که وګورئ که نه زه دې ته وګورم پات 1 2 3 4 او یوه لار زما سره دا ده 5 د A نه B ته زه په مختلفو لارو تلی شم چې زه په کومه لار باندې ملاړم د هغې لار لینت به زه مجر کم چې د هغې لارې څومره لینت او څومره لمبایي وه دا به د دې دواړو پوینټس په منځ کې صحیح ډسټنس وي دا به د دې دواړو پوینټس په منځ کې صحیح ډسټنس نو زه اوس د دې ډیفینیشن لیکم چې د لینت of actual path traveled between 2 points is called distance چې د دوو پوینټ په منځ کې چې تا کم اکچوال پات ګورئ چې په کومه لار باندې لاړې اکچوالي زه په دې لار باندې راغلی یم په دې تړ پات دې ته وګورئ دا یوې دا په دې لار راغلی نو زه به د دې لینت معلوموم زه به داسې نه معلوموم چې د دې دواړو پوینټس په منځ کې کومه فاصله ده نه چې زه په کومه لار باندې ما ټریول کړی دی د هغې لار به زه څه معلوم کړم لینت به معلوم کړم چې څومره لینت و نو دغه لینت به زما سره صحیح ډسټنس وي د دواړو پوینټس په منځ کې به زما سره صحیح ډسټنس وي د دوه پوینټس په منځ کې چې کم اکچوال پات ما ټریول کو د دغه اکچوال پات لینت به زه څه وایم ډسټنس به ورته وایم ډسټنس چې زموږ سره که تاسو وګورئ زه په دې لار هم تلی شم په دې هم تلی شم داسې هم تلی شم دې سایډ نه هم راتاویدی شم زما سره انفاینایټ ډسټنس د دوه پوینټ په منځ کې څومره ډسټنس کیدی شي انفاینایټ نو زه داسې لیکلی شم چې between 2 points there are infinite distances د دوه پوینټ په منځ کې زما سره انفاینایټ ډسټنسز کیدی شي لکه زه د دې ځګي نه دې ځګي ته په کروڑونو لارو باندې راتلی شم زه داسې هم تلی شم داسې راشم د دې بورډ نه بار ته وځم او داسې لاندې راتاو شم او د دې دا کومه کیمره چې لګېدل لري دې په شا باندې راشم ستاسو په خوا باندې راتاو شم او دې پوینټ B ته راورسم زما خپله مرضي ده په کومه لار چې زه راځم نو هر یوې لار چې په کومه لار باندې زه لاړم د هغې ته به څه ویم د هغې لینت ته به څه ویم ډسټنس او ډسټنس ځکه زموږ سره د دوه پوینټس په منځ کې څومره کیدی شي انفاینایټ ډسټنسز کیدی شي اوس چې زموږ سره هر لار باندې ته تلی شي نو خاص ډایرکشن خو ضروري نه دی چې ته به د A نه B ته کوم طرف ته باندې ځي ډسټنس دپاره ډایرکشن ضروري نه دی نو ځکه مونږ وایو چې ډسټنس از ا سکیلر کوانټټي ډسټنس
is a scalar quantity. Scalar quantity mean چې د دې به صرف magnitude وي خو direction به نه وي. It have magnitude but no direction. د دې به magnitude وي خو ډایرکشن بر دی نه صحیح شو. میګنیټیوډ شته خو ډایرکشن یې نشته. میګنیټیوډ څنګه یې مطلب لینث موږ په څه کې تلو نو موږ به داسې ووایو چې د دې به یونټ څه صحیح یونټ چې فاصله ده نو اس آی یونټ به سیسټم انټرنیشنل کې چې یونټ دی د ډسټنس دا به څه شي میټر وي. اس آی یونټ اف ډسټنس از میټر ریپرزینټ کوو به بس باندې په ام باندې. په سیسټم انټرنیشنل کې د ډسټنس څه یونټ دی میټر دی. خا د دې ریپرزینټیشن به څنګه کوو ریپرزینټیشن ریپرزینټډ بای تاسو په بوک کې چې موږ په کوم شیزونو باندې ریپرزینټ کوو په ایکس باندې ریپرزینټ کولای شم په ال باندې شم په آر باندې شم بل په څه باندې شم په ډي باندې شم او په اس باندې شم. په دې شیزونو باندې زه ډسټنس ریپرزینټ کولای شم. ٹھیک شو هغه بر لیکل تاسو تخکاری کنه خخکاری دا نو مونږ وایو ډسټنس ز په دې شیزونو باندې میجر کولای شم. ٹھیک شو نو دا زم سره شو ډسټنس او آی هوپ چې په دې کې بس کنفیوژن نه وي که بیا هم تاسو په ډسټنس کې په څه خبره باندې نه پوهیږئ نو تاسو ویل شي ښه یو خبره به کې بلې لیکمه ډسټنس د 2 پوینټ په منځ کې به ډسټنس همیشه د پاره صحیح پازیټیو وي ځکه چې ډسټنس خو زموږ سره سکیلر کوانټټي ده د ډایرکشن ضرورت ورته نشته. نو که زه دا 2 پوینټس واخلم A او B نو د دې په منځ کې که زه داسې ځم او که زه داسې ځم که هر طرف باندې ځم د 2 پوینټ په منځ کې به ډسټنس آلویز صحیح پازیټیو. دا خبره زه لیکم چې د distance between 2 points is always positive. ٹھیک شو د 2 پوینټس په منځ کې به ډسټنس هم سره همیشه لپاره صحیح پازیټیو وي. ٹھیک شو د 2 پوینټس په منځ کې به ډسټنس همیشه لپاره پازیټیو وي. یو دی پوینټ A او بل دی پوینټ B. که زه د دې ځای نه داسې ځم ډایرکټ که زه داسې سیده ځم که زه داسې ځم دې خوا وګورئ که زه داسې شاته راغلم داسې لاړم داسې او داسې ډسټنس به همیشه لپاره صحیح پازیټیو وي. ډسټنس به نیګیټیو نه وي. صحیح شو ډسټنس به آلویز د 2 پوینټس په منځ کې پازیټیو وي. سکیلر کوانټټي دا ډایرکشن ضرورت ورته نشته. نو آی هوپ چې دا د 9th په لیول باندې تاسو دپاره دا پوره دی. ٹھیک شو تاسو دا ډسټنس به یاد کړئ. که بیا هم د چا څه کوېسچن وي نو تاسو کولی شئ. ٹھیک شو ښه په نیکسټ لیکچر کې به ګورئ موږ ډسپلیسمنټ وایو. بیا به د هغې نه بعد لیکچر کې شارټ لیکچر جوړو. غټ لیکچر بیا واړه ډېر نه خوښوي نو د هغې د وجې نه زه شارټ کوم. بل لیکچر به زموږ په ډسپلیسمنټ باندې بیا به زموږ یو لیکچر په ډسټنس او د ډسپلیسمنټ په منځ کې چې کم سیمیلریټیز او کم ډفرنسز دي په هغې باندې وي. نو که چاته په دې کې څه کوېسچن وي نو تاسو کولی شئ. تھینک یو ویری مچ.